سلامونه وخت مو خیر لا شمشاد نیوز څخه د دوبو جیو ساته خبرې ټول کې تخره غلاس نن دوشنبه د خبرګولي اجازه لمړی او د میاشتې 28 منې ته د خپل کم دوه مهمو خبرونو سرچکی اسلامی امارات لا نړۍ سره مثبت تعامل غواړي او نما د نړیوالو اندېښنو لرې کولو لپاره لا اسلامی امارات د نرمښت غوښتنه کړې دا اوبو پر سر لا ناندري وروسته د افغان ویرانی چارواکو په دوه ورځې ناسته کې پر ګډو همکاریو خبرې شوې افغانستان ستاسو ته د نړیوالو ناستو کې د ګډون حق ورکړ شي په کابل کې د یونما مشر د کورنیو چارو له وزیر سره په یو شمیر موضوعاتو خبرې کړې دي 2.4 میلیون افغانان معلول دي ملګرو ملتونو د معلولیت لرونکو وګړو پر وضعیت اندېښنه ښودلې او اسرائیلی ځواکونو په غزې تړنګ کې لاس فلسطینیانو ته مرګ جوړ لاړولې خرغلس بشپړ خبرونه ته زه یاسمین صافیم ملګری ملتونه وایي په افغانستان کې ماموریت تلبل هر وخت زیات لننګونو سره مخ دی د ملګرو ملتونو د ښځو څنګه وایي د نړۍ په هر ګوټ کې د ښځو د حقونو لپاره مبارزه سخته ده خو د بل هر ځای په پرتله اوس په افغانستان کې په دې مبارزې پورې ډېر ژوند تړلی دی د ملګرو ملتونو د ښځو څانګې په یوه اعلامیه کې افغان ښځو ته په اشارې ویلي چې د نړۍ په بل هیڅ یو ځای کې یې ماموریت د موجودیت دلیل او د دوی اغېز له ننګونو او پوښتنو سره نه دی مخ شوی لکه څنګه چې په افغانستان کې د په اعلامیه کې د اسلامي امارات له لورې په غیر دولتي موسسو او د ملګرو ملتونو په ادارو کې د افغان ښځو پر کار کولو بندیز د ښځو حقونو نقض او د نړیوالو اصولو خلاف عمل بدل شوی دی په اعلامیه کې وروستي فرمانونه پرېکړې او چلند په سیستماتیک ډول له عامه ژوند څخه د افغان ښځو وینجونو د حذفولو په معنا یاد شوی دی د ملګرو ملتونو د ښځو څانګې ویلي چې په افغانستان کې د ښځو د حقونو لپاره مبارزه نه یوازې د افغان ښځو وینجونو د حقونو لپاره مبارزه ده بلکې دا د بشري حقونو د تامین لپاره په نړیواله کچه د دوی ماموریت دی ملګر ملتونه وای په افغانستان کې زرګونه انجونو او هلکانو ته د زده کړو زمينه برابره کړې ده ملګر ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف وای په افغانستان کې د سیمایزو ټولګیو په جوړولو سره سباندې 15,000 انجونو او هلکانو ته د زده کړو زمينه برابره کړې ده یونیسف پر خپل ټوئیټر باندې لیکلي چې دغه سازمان په ټول افغانستان کې له شاوخوا 1,600 ټولګیو ملاتړ کوي یاد سازمان وای دغه ټولګي یوازنۍ لار ده چې له مخې یې انجونې او هلکان کولی شي ښوونځیو ته ولاړ شي د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق وایي دغه سازمان د مرستندوی موسسو په مالی مرسته کولی شي په ټول افغانستان کې د ښوونیزو ټولګیو شمیر 1,000 ته ورسوي د ریاست الوزرا د کفیل او سیاسي دفتر رئیس په کابل کې د یونما له استازو سره په کتنه کې ویلي چې اسلامي امارات له نړۍ سره مثبت او رغونکي تعامل ته ژمن دي په دغه کتنه کې د یونما د سیاسي برخې مشر سکاټ سمیت ویلي چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندوی ماموریت هڅه کوي تر څو افغانانو ته په بشري مرستو سربیره د اقلیمي بدلون د کنټرول او د نیمګړو پروژو بشپړولو لپاره د تمویلونکو هیوادونو پام راجلب کړي سمیت ویلي افغانستان ته د لا زیاتو مرستو جلبولو په موخه اړتیا ده اسلامي امارات هم په یو شمیر موضوعاتو کې نرمښت او همکاري زیاته کړي تر څو د مرستندوی هیوادونو اندېښنې لرې شي نوموړي ویلي یونما به د ملګرو ملتونو امنیت شورا غونډې او په بروکسل کې د افغانستان په تړاو جوړېدونکې غونډې ته له نشه توکو سره د مبارزې او یو شمیر نورو موضوعاتو په اړه راپور وړاندې کړي او په وینا یې د شته ستونزو د حل لپاره به دا ډول غونډې دوام ولري ورته مهال مولوي ذاکر افغانانو سره د بشري مرستو په برخه کې د یونما هڅې ستایل او مرستو پر اړتیا او دوام یې ټینګار وکړ د ملي دفاع وزارت او ایران د پلاو ترمنز په دوه ورځنۍ ناسته کې په ګډو همکارۍ خبرې شوې دي د ملي دفاع وزارت له لورې خپره شوې خبر پاڼه وایي دغه وزارت د وسلوال پوځ دوی د رسیز مرستیال مالی خان صدیق په مشرۍ د ایران وسلوال پوځ دوی د رسیز مرستیال بهرام حسینی مطلق په مشرۍ پلاو خبرې د دوه اړخیزو همکارۍ پر هوکړې پای ته ورسېدې ملي دفاع وزارت وایي چې مالی خان صدیقي په مشرۍ د دغه وزارت د ګډ پلاوي او د بهرنیو کورنیو چارو استخباراتو سرحدونو
نو او د کرنې وزارت د استاد او د ایران په استاد ولای د یاد هواد له لوري په نړیوالو چارو کې د وسلوال پوزوی درستیز مرستیال په مشرۍ او په کابل کې د یاد هواد د سفارت مرستیال د دغه هواد د سرحدي ځواکونو مرستیال په ګډون د وسلوال ځواکونو د سرحدي او اراضی رئیس او نورو چارواکو په ګډون پلاوی به مهمو موضوعاتو خبرې وکړي. په دې دوه ورځنۍ ناسته کې دواړو هیوادونو ترمنځ د پولې په اوږدو کې د همکارۍ پر پیاوړتیا او نورو مهمو موضوعاتو په تړاو خبرې شوې دي. په خبرپاڼه کې راغلي چې دواړو لورو پر سرحدي موضوعاتو له خبرو وروسته د نړیوالو او سرحدي ژمنو پر بنسټ په ځینو موضوعاتو خبرې کړې دي. ناسته کې د دواړو هیوادونو پر ګډو ګټو او لار او راتلونکي کې پر لازمې همغږۍ ټینګار شوی دی. د ایران پارلمان وایي د هلمند اوبه باید د افغانستان او ایران ترمنځ اړیکو ته زیان ونه رسوي. د ایران د پارلمان رئیس محمد باقر قالیباف پارلمان ته د هلمند له سیند څخه د ایران د حقابې په اړه ویلي چې د دغه هیواد د اوبو د حق په تړاو لاسلیک شوي تړون د دواړو هیوادونو د ګاونډیتوب د اوږد تاریخ یوه برخه ده او باید زیان ورته ونه رسیږي. قالیباف د پارلمان په غونډه کې د خبرو پر مهال له اسلامي امارت غوښتي چې په دې برخه کې د ایران مثبتې ارادې ته رغنده ځواب ورکړي او په افغانستان کې د اوبو د کافی ذخیرو په پام کې نیولو سره دواړو هیوادونو په اړیکو کې د جدي ستونزې رامنځته کېدو مخه ونیسي. خو د افغانستان اسلامي امارت په وار وار له ایران سره د هلمند سیند د اوبو په تړاو شوي تړون ته ژمنتیا ښودلې ده. افغان او ایرانی چارواکو د ګډو سرحدي همکاري او په پیاوړتیا او د سرحدي ستونزو پر حال خبرې کړې دي. د افغان وسلوال پوز د لوی درسیز مرستیال مالی خان صدیق له خپل ایراني سیال سره کابل کې پر بیلابیلو مهمو دوه اړخیزو مسایلو بحثونه کړي دي. ایراني پلاوی داس مهال کابل ته راځي چې د افغانستان او ایران ترمنځ اوبو پر سر ناندریو او جخیسته دی چې د ډیرو په باور ممکن دغسې مسایلو باندې هم ژور بحثونه شوي وي. د ګاونډي ایران د لوی درستیز مرستیال جنرال بهرام حسینی د یو پلاوی په مشرۍ کابل ته راغلی او له خپل افغان سیال حاجي مالی خان صدیق سره یې لیدلی دي. د ملي دفاع وزارت له لوري په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې په دغه لیدنه کې چې په کابل کې ترسره شوه د دواړو هیوادونو ترمنځ په سرحدي سیمو کې د ګډې همکارۍ پر پیاوړتیا خبرې وشوې. ملي دفاع وزارت وایي په دغه کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ پر ګډې پولې د شته ستونزو پر حل هم ټینګار شوی. په دغه لیدنه کې افغان لوري ډاډ ورکړی چې له ایران سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی او ګډې همکارۍ ته ژمن دی. روز گذشته هیئت وزارت دفاع ملی بریاست حاجی مالی خان صدیق معاون لیدر سیاسی قوای مسلح کشور و جانب جمهوری اسلامی ایران بریاست آقای بهرام حسینی معاون استاد کل نیروهای مسلح آن کشور و همراهانشان در ریاست ارتباطات خارجی وزارت دفاع ملی دیدار و گفتگو نمودند. د سرحدي ستونزو سربیره تازه د کابل او تهران ترمنځ د اوبو پر سر ناندری راپورته شوي او ان تر دې چې ایراني ولسمشر ګواښ کړی که د هلمند سیند د حقابې مسله حل نشي نو افغان لوری دی بیا له دوی ګیله نه کوي. کابل ته د ایراني لوړ پوړي پوځي پلاوي سفر داسې مهال ترسره کیږي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اوبو پر سر لانجې او ناندری اوج ته رسیدلي دي او دغه مسئله د راغلي پلاوي د بحث اجنډا یادیږي. کارپوهان وایي ممکن ایرانی پلاوی د اوبو پر ستونزو هم خبرې کړي وي او دا د ایران لپاره مهمه مسئله ده چې آن رئیس جمهور هم په دې تړاو تند لهجه کاروي. هدف از سفر هیئت نظامی جمهوری اسلامی ایران به افغانستان ملاقات با مقامات وزارت دفاع شاید بخش از موضوعات سرحدی و مناسبات هر دو کشور باشد، اما در شرایطی که تنش‌ها میان هر دو کشور به خاطر حل معضله آب دریای هیرمند بلند شده و تا سرحدی که رئیس جمهور اسلامی ایران اختیاری هم صادر کردن و در مقابل مقامات حکومت فعلی هم عکس العمل خود نشان دادن، پای این سفر نظامی را به افغانستان کشانیده است. د ټولو ستونزو د حل لپاره د خبرو لار غوره یادیږي. ټینګار پر دې دی چې له ایران سره د سرحدي ستونزو او د اوبو مسالې په تړاو باید له ډیپلوماتیکو لارو کار واخیستل شي. له ایراني چارواکو غوښتنه دا ده چې د افغانستان په تړاو د له توندو خبرو لاس واخلي او ستونزه دې د ډیپلوماتیکو چینلونو پر مټ حل کړي. وخت نا وخت که داسې ستونزې په سرحداتو کې پیدا کیږي او د هغې نه بیا لوی مشکل جوړیږي، ښه خبره دا ده چې داسې رقم ستونزې باید د مشرانو د خوانه د خبرو اترو د لارې نه حل شي. زه فکر کوم چې د ایران د پلاوي راتګ افغانستان ته دا په نیک فال باندې زه وینم او کوشش باید داسې وشي چې وړې وړې ستونزې باید ټول د خبرو اترو له لارې نه حل شي.
ایرانی لوری له افغان چارواکو سره ناسته مثبته یاده کړې او له خپل لوري یې هم د اړیکو د پیاوړتیا او همکارۍ ډاډ ورکړی. په دغه کتنه کې چې په ملي دفاع وزارت کې ترسره شوه، کورنیو چارو وزارت، سرحدي چارواکو، د سرحدونو او قبایلو وزارت، د کرنې او اوبو لګونې او همداراز د ځمکو او اراضۍ مسؤلینو هم حضور درلود. په کابل کې د یونما مشر روزا او تنبایوا د کورنیو چارو له سرپرست وزیر سره په کتنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. د کورنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې سرپرست وزیر سراج الدین حقانی ویلي چې د اسلامي امارت استازو ته باید د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو لخوا په جوړېدونکو ناستو کې د ګډون حق ورکړ شي. په کتنه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي روزا او تنبایوا ویلي چې د افغانستان امنیت ښه شوی او له لرې پرتو سیمو څخه مرکز ته د خلکو تګ راتګ زیات شوی دی. وطنبایوا ویلي په بېلابېلو برخو کې له ستونزو سره سره مرستې کړي او خپلو مرستو ته دوام ورکوي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر د افغانستان له خلکو سره د ملګرو ملتونو له بشري مرستو مننه او د دوام غوښتنه کړې ده. په میدان وردګو او بغلان ولایتونو کې ګڼ شمېر وسلې او مهمات نیول شوي دي. د استخباراتو لوی ریاست له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د میدان وردګو د استخباراتو ریاست منصوبینو د یاد ولایت په بېلابېلو ولسوالیو کې عملیات ترسره کړي چې په پایله کې د ګڼ شمېر وسلو سربېره چاودېدونکي توکي، میزایل او یو شمېر نور مهمات چې په ناقانونه توګه ساتل شوي وو کشف او ترلاسه کړي دي. ورته مهال د بغلان ولایت د استخباراتو ریاست منصوبینو د یو لړ کشفي راپورونو پر اساس د یاد ولایت په بېلابېلو ولسوالیو کې عملیات ترسره کړي چې په پایله کې ګڼ شمېر وسلې او نظامي توکي کشف او ترلاسه شوي دي. په خبر پاڼه کې د دغه وسلو مهماتو په تور د چا د نیول کېدو خبر نه دی ورکړل شوی. د تخار چارواکي د خلکو ته د غوره خدمتونو وړاندې کولو په موخه خپلې هڅې زیاتې کړې. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال او کفیل د تخار د ولی مولوي ضیاءالرحمن مدني سره په کتنه کې ویلي چې د دغه ولایت مسؤلین باید له خلکو سره ښه چلند وکړي او دوی ته د خدمت لپاره د خپلې هڅې لا چټکې کړي. د تخار ولی په دې کتنه کې د امنیتي، ټولنیزو، اقتصادي وضعیت په اړه معلومات ورکړي او په وینا یې د ولسونو او مسؤلینو ترمنځ واټن ختم شوی او د ادارو ترمنځ همغږي زیاده شوې ده. مولوی عبدالکبیر د تخار والی ته ځینې سپارښتنې کړي او ډاډې ورکړی چې د ستونزو او وړاندیزونو په اړه به یې اړوند ادارو ته لازمې لارښوونې وکړي. د ریاست الوزرا اداري مرستیال وایي شته امکاناتو ته په کتو د پکتیکا د خلکو ستونزې حل کوي. عبدالسلام حنفي د پکتیکا مرستیال والی عبدالسلام سعادت او یو شمېر دیني عالمانو سره په کتنه کې ویلي اسلامي امارات هڅه کوي د پکتیکا د خلکو ستونزې حل کړي. په ناسته کې د پکتیکا مرستیال والی ویلي چې د ولسوالانو نقلیه وسایط په یو شمېر ولسوالیو کې د اداري تعمیرونو نشتوالی، برېښنا ته د خلکو نه لاسرسی او د نښلوونکو لارو بیا رغونه د دې لویې ستونزې یادې کړې او ورته د جدي پاملرنې غوښتنه یې کړې ده. د ریاست الوزرا اداري مرستیال د یاد ولایت خلکو ته د ستونزو د حل ډاډ ورکړی او ویلي دي چې لازمه ده چې مسؤلین په ملي او سیمه ییزه کچه د ټولو هیوادوالو د ستونزو تشخیص او د حل لپاره یې هر اړخیزې هڅې وکړي. د جیو هیوادونو مشرانو د افغانستان په اوسنی بشري او اقتصادي وضعیت اندېښنه ښودلې. د نړۍ د لومړي صنعت لرونکو هیوادونو مشران چې جاپان کې سره ټول شوي وو په یوه ګډه اعلامیه کې له اسلامي امارت غوښتي چې د ترهګرۍ سره د مبارزې برخه کې خپلې کړې ژمنې عملي کړي. اسلامي امارت بیا دغه غوښتنه او اندېښنو په تړاو تل ډاډ ورکړی چې خاوره به یې د چا پر ضد نه کارېږي او تورونو څخه باید ډډه وشي. د نړۍ د لومړي صنعت لرونکو یا جی او هیوادونو د مشرانو درې ورځنۍ غونډه چې د جاپان په کوربتوب دا ځل ترسره شوه، د نورو مهمو موضوعاتو تر څنګ پکې د افغانستان په تړاو هم بحثونه شوي دي. یاد هیوادونو یوه ګډه اعلامیه کې ویلي چې افغانستان کې د ثبات او بشري وضعیت پر وړاندې ګواښونه زیات شوي او له اسلامي امارت یې غوښتي چې له ترهګرۍ سره د مبارزې برخه کې کړې ژمنې پوره کړي. دا اندېښنې شته چې په افغانستان کې ثبات او ناوړه بشري او اقتصادي وضعیت ته ګواښونه زیات شوي. موږ پر طالبانو غږ کوو چې د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزې په اړه پر خپلو ژمنو عمل وکړي او د دې ډاډ ورکړي چې د افغانستان خاوره هیڅ هیواد ته د ګواښ، د ترهګریزو کړنو د پلان، تمویل او ترهګرو ته د پناه ورکولو او روزنې لپاره به نه کارول کېږي. له ترهګرۍ سره د مبارزې تر څنګ د ښځو او نجونو زده کړې او کار بله هغه موضوع ده چې تل یې نړیوالو استجنو کې پرې خبرې کېږي. د جي او هیوادونو مشرانو د ښځو پر وړاندې وروستي بندیزونه له بشري حقونو سرغړونه بللې او په سمدستي توګه یې د بیرته اخیستو غوښتنه کړې ده.
موږ د بشري حقوقو او بنسټیزو ازادیو په اړه د طالبانو له سیستماتیکو سرغړونو سره خپل سخت مخالفت څرګندوو او د نه منلو وړ پریکړو په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو پر وړاندې د پریکړو بیرته اخیستو غوښتنه کوو. ټول افغانان باید د عامه ژوند په ټولو برخو کې له پوره مساوي او معنی لرونکي ګډون څخه برخمن شي او بشري مرستو او بنسټیزو خدماتو ته لاسرسی ولري. اسلامي امارت بیا د نړیوالو دا ډول څرګندونې بې اساسه بللې او تل یې له نړیوالو سره د ښه تعامل ویلي. د نړیوالو د اندېښنو سربیره سرپرست حکومت لا هم ټینګار لري چې افغانستان کې امنیت راغلی او د جعلي اسنادو په اساس دې تورونو څخه ډډه وشي. په افغانستان کې خو اوس په ټول قلمرو کې په ټوله جغرافیه د افغانستان کې یو حاکمیت رامنځته شوی ده او امنیت یې تامین کړی دی. د قدرت جزایر له منځه تللي دي. قومي او سمتي او مذهبي جوړښتونه نشته. د نظام موقف او پالیسي دا د ټولو هیوادونو سره ښه روابط غواړي او دا داسې د افغانستان له خاورې هیڅ چاته کوم ګواښ او تهدید متوجه نه ده او داسې ادعاوې یا داسې کله ناکله اظهارات کېږي چې د افغانستان کې داسې ستونزې دي او ځینې ډلې دي. نو په عین ډول باندې خو د ډلې پر ځای باندې موږ د یو فرد ثابت ځای موږ نه وینو او که څوک شواهد او اسناد لري مهرباني دي وکړي ودي شي په فلان ځای کې سنگرستا د دې ډلو یې ورته مهال شنون کې هم په دې باور دي چې افغانستان تل د ترهګرۍ قرباني پاتې شوی او په نظر یې ترهګر د دې هیواد له پولو بهر پټنځایونه لري. زه په دې باور یم چې د افغانستان په خاوره کې ترهګرۍ شتون نه لري. د ترهګرۍ مرکزونه او دریځونه د افغانستان له پولو څخه دیباندې دي. په کار دا ده چې نه یوازې افغانستان نور وروسته د ترهګرۍ په نام باندې د کاذبانه شعارو قرباني نشي بلکه د ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې سیمه او نړۍ له افغانستان سره مشروع مثبت تعامل ته مخه نیسي او دغه تعامل او رسمیت پر اساس باندې د افغانستان له حکومت او ملت سره د افراطیت او توندلارۍ پر ضد د ټولو نامنه کوونکو او بې ثبات کوونکو مسایلو پر وړاندې ودرېږي. د جي او هیوادونو ګډونوالو له ترهګرۍ ښځو حقونو ورکړې تر څنګ له اسلامي امارت غوښتي چې ټول ګډونه حکومت او ملګرو ملتونو منشور ته د درناوی وکړي. ملګر ملتونه وای په افغانستان کې د نږدې 10,000 خزنه بزګرو ملاتړ کړی دی. د ملګر ملتونو پراختیا اداره یا یو ان ډی پی وایي د 2021 کال راهیسې په افغانستان کې د آبادۍ په نوم پروژې له لارې د نږدې 10,000 خزنه بزګرانو ملاتړ کړی دی. د یو ان ډی پی ادارې د افغانستان څانګې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې ډېری ښځې د خپلې کورنۍ یوازینۍ ډوډۍ ګټونکي دي چې د دې ادارې په مرسته توانېدلې د خپلو څارویو د محصولاتو د پلورلو له لارې خپل ژوند پرمخ ویسي. د ملګر ملتونو دغه اداره وایي چې د دوی د پروژو له لارې له 2021 کال راهیسې نږدې 10,000 ښځینه کروندګرو سره مرسته کړې ده. WHO په افغانستان کې د ډینګي تبي د ناروغۍ مخنیوي لپاره د یو لړ اقداماتو خبر ورکړی دی. د روغتیا نړیوال سازمان وایي په افغانستان کې د ډینګي ناروغۍ د مخنیوي لپاره 15 روغتیا پالانې روزل شوي دي. د افغانستان لپاره د دې سازمان څانګې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې ډینګي ناروغۍ د ښه مدیریت کولو په درې ورځنیو 12 روزنیزو کورسونو کې یې 15 ښځینه روغتیا پالانې روزلې دي. یاد سازمان ویلي د بارانونو له موسم سره د ډینګي ناروغۍ پیښو د ته دوه امکان شته او له همدې امله دوی روغتیا کارکونکو روزي چې د غناروغي خ مدیریت کړي. یا سازمان وایي په دې ورستیو کې د کونړ، لغمان، نورستان او ننګرهار د 13 روغتونونو او 250 روغتیا مرکزونو 300 ډاکټرانو، نرسانو او د لابراتوارونو کارکونکو ته روزنه ورکړې ده. ډینګي تبه هغه ناروغي ده چې له یو ډول ماشي څخه انسان ته انتقالي کوي او په روغتیا ناوړه تاثیر لري. ملګرو ملتونو په افغانستان کې د معلولیت لرونکو وګړو په وضعیت اندېښنه ښودلې. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ اداره یا اوچا وایي معلولیت لرونکي خلک د اوسني بشري بحران له امله په غیر متناسب ډول ژوند اغېزمن کړی دی. د ملګرو ملتونو دغه ادارې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې په افغانستان کې 2.4 میلیونه کسان معلول دي. اوچا وایي مرستندویه سازمان په پام کې لري چې له 2 میلیونه معلولو افغانانو سره مرسته وکړي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشری مرستو د همغږۍ ادارې یا اوچا له معلولو وګړو سره د مرستې لپاره د بیړنۍ بودیجې د برابرېدو غوښتنه کړې ده. با
بدخشان کې د یو کان خویدو لامل درې کسانو ته مرګ ژوبله وخت ده. د بدخشان د اطلاعات او کلتور ریاست وایي په دغه ولایت کې د کان خویدنې په پیښه کې د دوه تنه مړه شوي او یو بل ټپي شوی دی. حکمت الله محمدي ویلي چې دا پیښه تېره ورځ ناوخته په ارغستان ولسوالۍ کې رامنځته شوې ده. د محمدي په خبره یاد کسان د سرو زرو پیدا کولو په لټه کې وو چې کان پرې رالوېدلی او یا د مرګ ژوبله یې اړولې ده. حج فریضې ادا کولو لپاره لومړۍ ډله افغانان سعودي عربستان ته ولاړل. مسؤلین وایي د تیر په پرتله یې زایرینو ته اسانتیاوې برابرې کړي او شمیر هم د نورو کلونو په پرتله زیات شوی دی. حجاج له چارواکو د فریضې ادا کولو پر مهال د اسانتیاوو برابرولو تر څنګ د همکارۍ غوښتنه کوي. لومړۍ ډله افغان حجاج د حج فریضې ادا کولو لپاره سعودي عربستان ته لاړل. چارواکي وایي زایرینو ته یې پوره اسانتیاوې برابره کړي او هڅه کوي د حاجیانو شته ستونزو ته په سمه توګه رسیدنه وکړي. و امسال انتقال سال گذشته در حدود 13 و 13.5 هزار حجاج داشتیم. الحمدلله امسال 30 هزار حجاج از افغانستان در زیارت بیت الله شریف د اونجا میره. د ریاست الوزرا سرپرست له حاجانو غوښتي چې هیواد ته د خیر دعا تر څنګ دې له نړۍ سره د افغانستان د مشروع اړیکو جوړولو لپاره هم دعا وکړي. افغانستان د ټول مسلمان ملس د کامیابۍ دپاره دعا وکوئ. د افغانستان د اقتصادي مشکلاتو د بین وړلو دپاره دعا وکوئ او د افغانستان د اسلامي امارت د دنیا سره د مشروع روابطو دپاره دعا وکوئ. د حج او اوقاف وزارت سرپرست وایي د حاجانو لپاره پوره اسانتیاو برابرولو په پار 18 کسیزه پلاوی ټاکلی او په کار پیل کړی. نور محمد ثاقب وایي د حاجانو لپاره په محبس الجن، حیات السکن او ریبخش کې د حاجانو لپاره ځای ټاکل شوی او د ترانسپورت اسانتیاو یې هم ورته برابرې کړي. حرم شریف ته مواصلتي لارې، د کالیو مینځلو ماشینونو، د استقبالي سالون، جماعت، مطعم او د ډوډۍ توزیع کولو ځای، د ارکنډیشنونو او اسانتیاو په نظر کې نیول. تلونکي حجاج وایي چارواکي د اسانتیاو او نورو برخو کې خپلې ژمنې پوره کړي. باید خپل کار ته متوجه واوسي. د حاجیانو صاحبانو چې اول وارې تر اوسه پورې نه یې تللي، یا سپین ږیرې مریضان یې، د هغو پوره توجه وکړي او تر څو پورې حاجي صاحبانو دپاره د فرایضو، د واجباتو، د سنتو هغه احسنه طریقه باندې کومک ورسره وکړي او خپل ستړیاوې وکړي، تر څو پورې د حجاجو فرایض او واجبات سنت ټول ځای شي. وړاندې افغان حاجیانو په سعودي عربستان کې د اسانتیاو او سهولتونو د نشتون سر ټکاوه، خو اوس چارواکي وایي اسانتیاو تر څنګ افغان حجاجو ته استوګنې، خوراک، ترانسپورت او نورو برخو کې اسانتیاوې برابرې کړي. د بادغیس برېښنا امریت ته تېره اونۍ نږدې 2 میلیون افغانۍ عواید راټول کړي دي. د بادغیس برېښنا امریت مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې تېره اونۍ له خپلو پیرودونکو د پورونو د راټولولو له درکه نږدې 2 میلیون افغانۍ عواید راټول کړي دي. د دغه ولایت د برېښنا امیر خیرالله خیرخوا وایي د دوی د هڅو په پایله کې له پیرودونکو د پورونو د راټولولو له درکه تېره اونۍ 1,216,346 افغانۍ عواید راټول کړي دي. خیرخوا له ټولو پیرودونکو غوښتي چې 15,000 پورته پورونه پر خپل وخت ادا کړي او د پور نه ورکړي په صورت کې به پرې برېښنا قطع شي. د کرنې د پراختیا صندوق د پلاوي په غونډه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې شوې دي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت له لورې په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت د کرنې او مالدارۍ مرستیال مولوي صدراعظم عثماني په مشرۍ د کرنې د پراختیا صندوق د مدیره پلاوي غونډه شوې چې خبرپاڼه وایي په دې غونډه کې د یاد صندوق د مدیره او مشرتابه پلاوي د خپلو فعالیتونو راپور شریک کړی. په غونډه کې د اسلامي امارات اقتصادي شورا استازو هم ګډون کړی و چې پکې د دې صندوق د راتلونکو فعالیتونو په تړاو هم خبرې شوې دي. د خوړو او درملو ملي ادارې سرپرست ایران کې د افغانستان له سفیر سره په کتنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. د خوړو او درملو ملي ادارې سرپرست عبدالباري عمر او مل پلاوي ایران ته د خپل سفر په ترڅ کې په یاد هیواد کې د افغانستان له سفیر فضل احمد حقاني او یو شمېر ډیپلوماټانو سره کتلي دي. د یادې ادارې له لورې په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې د خوړو او درملو ملي ادارې سرپرست ایران ته د خپل سفر جزئیات له حقاني سره شریک کړي دي او د هغو درملو
درمل او روغتي محصولات په اړه چې په یاد هیواد کې تولید او افغانستان ته صادرېږي د هغوی په خوندي انتقال کیفیت خوندیتوب او په یو شمېر نورو مهمو مسایلو خبرې شوې دي د خوړو او درملو ملي ادارې سرپرست سورج وړاندې ایران ته د خپل سفر په ترڅ کې د دغه هیواد له روغتي چارواک سره د روغتي محصولاتو د کیفیت او خوندیتوب په تړاو خبرې کړې وې پخوانی ولسمشر حامد کرزی په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان د ځانګړي استازي له مرستیال مارکس پورزل سره کتلی دي د حامد کرزی دفتر له لوري په خبره شوې خبر پانه کې ویل شوی چې په دې لیدنه کې د افغانستان له خلکو سره د بشري مرستو د انجونو د ښوونځیو او پوهنتونونو پرانستلو کار ته د ښځو پرستنېدو او په هیواد کې د تل پاتې سولې لپاره پر ملي ډیالوګ او خبرو ټینګار شوی دی حامد کرزی له پورزل سره په کتنه کې د افغانستان له خلکو سره د ملګرو ملتونو سازمان د همکار کاریو له ستاینې او مننې ترڅنګ د دغه مرستو د دوام غوښتنه کړې ده د صنعت او سوداګرۍ وزارت چارواکو د اوکتید موسسې له مسؤلینو سره په یو شمېر مسایلو خبرې کړې دي له یاد وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت مرستیال قدرت الله جمال د اوکتید موسسې چارواک سره په لیدنه کې د ساتنې او حرفې او تشبثاتو له لارې د ژوند برابرولو پروژې د پیل په اړه خبرې کړې دي په دې کتنه کې د یادې پروژې د اهدافو مالي ملاتړ کوونکو بودیجې د پروژې مودې او لیدلوري په اړه معلومات وړاندې شوي دي د دې پروژې مسؤلینو ویلي د پروژې د تطبیق په برخه که د صنعت او سوداګرۍ له وزارت څخه د مرستې غوښتنه کړې ده د صنعت او سوداګرۍ وزارت مرستیال ویلي دغه وزارت د یادې پروژې د مثبتو اغیزو په پام کې نیولو سره له څېړنې وروسته په ټولو برخو کې همکاري کوي صنعتکاران او سوداګر وایي لا هم مالی برخه کې ستونزې لري د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلینو مالی برخه کې د حکومت وروستۍ پرېکړه ستایلې خو له چارواکو د نورو برخو کې د اسانتیا و غوښتونکي دي سوداګر وایي ګاونډیو او سیمې هیوادونو سره ترانزیت برخه کې لا هم ستونزې شته او حکومت دې حل لپاره لاس په کار شي سوداګر او صنعتکاران لا هم د مالی په برخه کې د ستونزو سره مخ دي سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین د حکومت هغه پرېکړه ستایلې چې له مخې په سوداګرو مالیه راکمه شوه خو وایي چې لا هم په ځینو برخو کې ستونزې شته چې چارواکي باید حل کې اقدام وکړي چې د مملکت مالیه د مملکت ټکسونه باید د مملکت د اوسني شرایطو په نظر کې نیولو سره پر خلکو واضح سي یعنې څه رقم چې زموږ د مملکت شرایط دي موږ باید زموږ ټوله ټکسونه مالیاتي سیستم باید د خلکو د کاروبار پر وجه باندې جوړ شي داسې نه چې موږ یو کاپی پیس یا هغه د نورو مملکتو څخه راغلي مالیاتي په اصطلاح سیستمونه راوړو او په خپل وطن کې تطبیق کړو پانګونې خونه وایي مالیاتي برخه لا هم سمونونو ته اړتیا لري او حکومت دې له سوداګرو څخه په مختلفو ځایونو کې نه بلکې د هیواد په ګمرکونو کې مالیه واخلي تر څو د فساد د مخنیوي تر څنګ سوداګرو ته هم اسانتیاوې رامنځته شي چې د مالیاتو سیستم ډېرې نورو اصلاحاتو ته هم ضرورت لري چې څنګه کولای سو د مالیاتو سیستم نور هم اصلاحي پشکې راولو د افغانستان خصوصي سکتور خصوصا زموږ د وارداتو تجارانو پیشنهاد دغه دی چې موږ غواړو چې زموږ ته د ټوله مالیه په ګمرکاتو کې واخیستل سي چې بیا موږ نه بیلانس ته دروازه په دروازه د هر مامور دروازه ور وټکوو بل پله د سوداګرۍ پانګونې خونې مرستیال خانجان الکوزای د تعرفو په برخه کې د تخفیف د رامنځته کېدو په تړاو د سوداګرۍ خونې او حکومت ترمنځ د ګډ کمیسیون جوړولو وایي الکوزای وایي ګاونډی پاکستان د ژمنو سره سره بیا هم افغان سوداګرو ته ستونزې جوړوي او د دوی سلګونه بار وړونکي موټرې کراچۍ په واګه بندر کې باندې پاتې دي موږ د همسایګانو سره په ډېره لانجه اخته یو سره د دې نه چې وزیر صاحب تجارت کراچۍ ته سفر وکړو مګر اوس هم زموږ په سلونو کانټینر په کراچۍ کې ولاړ دي کراچۍ کې لوډ نه کیږي په پاکستان کې چې دغه مشکلات راغلي دي انټرنیټ نشته دی ټریکینګ ډیوایس موټر ته څوک نه ورکوي لس ورځې پنځلس ورځې زموږ موټر ودرېږي او په موږ باندې ډیمریج او ډیټینشن راځي الکوزای دغه راز له صنعتګرو او پانګوالو غواړي چې په کور دننه د کورنیو تولیداتو د ښه بازار موندلو په برخه کې د باید د خپلو تولیدي توکو کیفیت لوړ کړي او په ارزانه بیه وپلوري زما هیله د ټولو فابریکادارانو نه دا ده چې جنس په افغانستان کې با کیفیته تولید کی د نورو خلکو نورو مملکتونو نه ارزانه ورکی او هغه سالم رقابت وکړي چې د افغانستان مستهلک او د افغانستان خلک په مشکل کې دغه نشي څلور فیصده
انتفاعي ماليا دوی ته 2% شول دا یو ډیر لوی ګام دی چې امارات په داسې وخت کې اخلي چې خپل مالیا راکمي د سوداګرۍ او پنګونې خونه د غرض د تیرو دوو کلونو په پرتله د هیواد صادراتو او وارداتو په کچه کې د 50% د لوړوالي خبر ورکوي وایي چې په تیر کال کې څه باندې 300 میلیون ډالر صادرات شوي چې دغه کچه د وړم کال په پرتله چې نږدې 200 میلیون ډالر وه څو چنده لوړوالی ښیي اوس همدمله رول ادمې وروسته د خبرونو دوام ستړي مشهید خبرونو دوام ته خرغلی د ستاندارد ملي ادارې یولس ټانکره بې کیفیته تیل ایران ته مسترد کړي دي د ستاندارد ملي ادارې له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دې ادارې له لورې په فرات او یمیل بندر کې یولس ټانکره بې کیفیته تیل بیرته ایران هیواد ته مسترد شوي دي په خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه یولس ټانکره بې کیفیته تیل چې دغه ادارې له ستاندارډونو سره برابر نه و بیرته ایران هیواد ته ورګرځول شوي دي د ستاندارد ملي ادارې وایي په دې وروستیو کې د بې کیفیته تیلو د واردولو مخنیوی لپاره جدي هڅې پیل کړې دي یا د ادارې له ټولو سوداګرو غوښتنه کړې چې هیواد ته با کیفیته توکي وارد کړي او که څوک سرغړونه وکړي نو قانوني چلند به ورسره وشي دا هیواد په یو شمېر ولایتونو کې نن او سبا ورخت چټکو بادونو او سیلابونو اټکل شوی دی د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت د هوا پیژندنې ریاست د جوزا یا غبرګولي په لومړۍ او دویمه په 19 ولایتونو کې د ورخت چټکو بادونو او سیلابونو راوتلو اټکل کړی دی یا د ادارې لیکلي چې په بدخشان تخار بغلان سمنګان سرپل غور دایکندي بامیان میدان وردګ کابل پروان کاپیسا پنجشیر نورستان کونړ لغمان او ننګرهار ولایتونو کې د ورخت چټکو بادونو او سیلابونو اټکل شوی دی د هوا پیژندنې ادارې د معلوماتو له مخې د ورخت کچه به په بېلابېلو سیمو کې له 10 څخه تر 1.5 میلی متر پورې وي په تیرو دوه ورځو کې له ایران څخه سلګونه افغان کډوال هیواد ته راستانه شوي دي د کډوالو چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په تیرو دوه ورځو کې له ایران څخه 221 افغان کډوال بیرته هیواد ته راستانه شوي دي په خبر پاڼه کې د اسلام کلا بندر امیر له قوله ویل شوي چې په راستنو شوو کډوالو کې 310 تنه د مرستو ترلاسه کولو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته ورپېژندلی دي په دې وروستیو کې له ایران او پاکستان څخه د افغان کډوالو راتګ بهیر چټک شوی او نږدې هر ورځ سلګونه کسان د اسلام کلا سپین بولدک او تورخم له لارې هیواد ته رسنیږي په تیرو دوه اونیو کې څه باندې 50,000 کډوال هیواد ته راستانه شوي دي کډوالو چارو وزارت وایي په راستانه شوو کډوالو کې 28 په زوره له ایرانه ویستل شوي او نور بیا له نورو هیوادونو خپل هیواد ته راغلي دي له هیواده د کډوالۍ مهم لاملونه فقر او بیکاري بلل کیږي او غوښتنې دا دي چې په کور دننه باید فرصتونه پیدا تر څو د لا زیاتې کډوالۍ مخه ونیول شي کډوال او بیرته راستنیدونکو چار وزارت وای په تیرو دوه اونیو کې 450,000 افغانان هیواد ته راستانه شوي د دې وزارت د معلوماتو له مخې چې د دې ډلې 28,000 افغانان په زوره له ایرانه ویستل شوي خو نور بیا په خپله خوښه هیواد ته راستانه شوي دي په دې وروستیو دوه هفتو کې تقریبا 450,000 افغانان هیواد ته راستانه شوي دي چې زیاته برخه یې د ایران هیواد نه راغلي دي په دغه افغانانو کې تقریبا د 28,000 نه زیات افغانان په اجباري ډول باندې د ایران هیواد څخه راویستل شوي دي او باقی نور ټول په خپله خوښه باندې هیواد ته راستانه شوي دي په ګاونډیو هیوادونو کې افغان کډوال چې هلته د ستونزو کړیږي وای زندانونو کې ساتل کیږي ناوړه چلند ورسره کیږي خو په کور دننه که ورته د کار زمینه برابره شي نو هیواد ته به راستانه شي په پاکستان کې چې کوم افغانان اوسیږي دو ډېر زیات مشکلاتو سره مخامخ دي د هغه افغانان چې کوم پاسپورټونه او پیوار کارډونه نه لري نو دا په کورونو کې یو قسم نظر بندي دا یوې ضلې نه بلې ته نشي تللی کار روزګار نشي کولی او د دوو سفرو ثبتنام هم نه دی شوی موږ د حکومت افغانستان نه دا غوښتنه ده چې دلته کوم کډوال پرته دي په پاکستان کې چې د دو ثبتنام دي وکړي او یونیسیر نه مو دا غوښتنه د حکومت پاکستان نه چې د دلته کوم افغانان بې اسناده اوسیږي دو ته د اسناد ورکول شي او چې دا کوم افغانان رونه په افغانستان ته چې واپس نو دوته د په بارډر باندې یو قسم سهولت ویر کې ځکه چې دا په تذکیرو باندې نه پرېږدي کډوال وزارت بیا وایي پلان لري چې په خپله خوښه راستانه شوي کډوالو ته د نورو اسانتیاو برابرولو تر څنګ د هستوګنې لپاره ځمکه او جوړولو لګښت هم ورکړي
پراتلون کې هم زمونږ برنامه دا د چکم افغانان هیواد ترستنیږي دلته هغوی ته نمری توزی شي او بیا د کور جوړونې په برخه کې هم رسته ور سره وشي او د دې ترڅنګ د کار روزګار په برخه کې له دوی سره همکاري وشي تر څو په هیواد کې د دوی لپاره د ژوند زمینه مساعده شي. بلخوا په کور دننه د فرصتونو د پیدا کولو غوښتنې کیږي چې له هیواده د غیر قانوني کډوالۍ مخه ونیول شي. با وجود که مشکلات باید باشه اما متقبل میشند با یک کشور که برن به مهاجرت و بیرون از کشور، خصوصا کسانی که در مورد فامیل هم مسئولیت در عمل اقتصادی عمل تحصیلی عمل لحاظ آموزش و تربیت و پرورش اطفال مجبورن به مهاجرت رجوع میکنند. اگر این مسائل ای را مشکلات دولت باید یک مسئول باید با خود مهیا بسازه و رفع بسازه دو صورت مهاجرت باید کشور به مهاجرت مجبور نمیشه. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت د معلوماتو له مخې په مختلفو هیوادونو کې څه باندې شپږ میلیونه افغانان کډوال دي چې ډیر شمیر یې په ایران او پاکستان کې میشت دي. هرات ته د بهرنیو سیلانیانو ورتګ زیات شوی دی. تازه دغه ولایت ته راغلي د پولنډي سیلانیانو لس کسیزې ډلې د یاد ولایت د اطلاعاتو او کلتور له رئیس مولانا نعیم الحق حقانی سره کتلي دي. د هرات د اطلاعاتو او کلتور رئیس نعیم الحق حقانی پولنډي سیلانیانو ته د ښه راغلاست تر څنګ ویلي چې دغه ولایت ته هره ورځ لسګونه کورني او بهرني سیلانیان سفر او له تاریخي او فرهنګي سیمو څخه لیدنه کوي. د نوموړي په وینا بهرني سیلانیان د خپلو هیوادونو استازي دي او کولی شي په افغانستان که شته واقعیتونه تر خپلو هیوادوالو ورسوي. هرات ته دغو راغلو پولنډي سیلانیانو ویلي چې د افغانستان له ټولو تاریخي ځایونو څخه به لیدنه وکړي. بادغیس کې تیر کال د پیژن پاڼو له ویش څخه نږدې لس میلیون افغانۍ عواید راټول شوي دي. د بادغیس د احصایې او معلوماتو ریاست په 1401 کال کې د څه باندې 11000 برېښنایي او څه باندې 250000 کاغذي پیژن پاڼو د ویش څخه څه باندې 9,230,000 افغانۍ عواید راټول او د دولت خزانې ته سپارلي دي. د بادغیس د احصایې او معلوماتو رئیس ضیاءالدین بختیار ویلي چې د برېښنایي پیژن پاڼو د ویش څانګې ته هره ورځ شاوخوا 200 کسان د پیژن پاڼو اړوند خدمتونو د ترلاسه کولو په موخه مراجعه کوي. د مسؤلینو د معلوماتو له مخې په یاد ولایت کې د برېښنایي پیژن پاڼو د ویش یوه څانګه فعاله ده چې نارینه او ښځینه غوښتونکو ته د پیژن پاڼو د ویش خدمتونه وړاندې کوي. د احصایې او معلوماتو ملي اداره وایي په پام کې لري چې د هیواد په کچه د برېښنایي پیژن پاڼو د ویش لړۍ یې لرې پرتو سیمو ولسوالیو ته وغځوي چې د یادو سیمو اوسیدونکي په اسانۍ سره وکولی شي خپلې پیژن پاڼې ترلاسه کړي. په فاریاب کې د کرونا ناروغۍ د واکسین کمپاین پیل شو. د فاریاب د عامه روغتیا ریاست مسؤلین وایي چې په یاد ولایت کې د کووید 19 ناروغۍ د واکسین کمپاین پیل شوی دی. د مسؤلینو په وینا دغه کمپاین د فاریاب په 19 ولسوالیو کې د کرونا ویروس د خپرېدو د مخنیوي لپاره پیل شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې د کرونا واکسین کمپاین د هیواد د نورو ولایتونو تر څنګ تېره ورځ په میدان وردګو او روزګان کې هم پیل شوی دی. خوست کې د جګړو لامل ویجاړ شوی خوانځي لا هم په خپل حال دي. زده کوونکي وایي تیر جګړو لامل ځینې خوانځي یا له منځه تللي یا نسبي ویجاړ شوی دي چې دوی یې له ستونزو سره مخ کړي دي. خوست پوهنې ریاست وایي په دې ولایت کې څه باندې 300 خوانځي شته چې شاوخوا سل هغه سرپناه نه لري. دا دلیج صاحب دا دلیج دا څومره وټکونه چې دوی په دا وټکونه موږ استفاده نه کوو شاګردان نه شو کېنه ولا ځکه چې ټول لرګي موتی ایدن کاش شادی و ایوا دی زلزلاوی آقا هرو برزی د خوست یعقوبیه مرکزی لیسې په څیر نور لسګونه داسې ښوونځي په دې ولایت کې شته چې سرپناه نه لري. خلک وایي تیرو جګړو ځینې ښوونځي له منځه وړي او یا یې نسبي ویجاړ کړي چې زده کوونکي یې له ستونزو سره مخ دي. د یعقوبیه مرکزی لیسې مدیر وایي کلونه تیر شو خو له ودانۍ یې د زده کړو لپاره ګټه نه ده اخیستې ځکه ویره شته چې غورځېږي او د زده کوونکو ژوند خطر سره مخ دی. دنه په اساس مو د تعمیر مکمل لور د توخپاله وکه ایمان زلور ته مکمل ولی دالو چې دروازې کړکی ګډر هر څه د ختم شوی دی. نو وجه دا شاو چې هغه چوبدنه چې شوی دی چوبدنه په اساس مون تعمیر نه خراب شوی دی ختم شوی دی. یو شمیر ځکهونکو چې تیرو جګړو یې د بدن زینې غړي او ملګری اخیستي وایي اوس د ودانیو نشتون سربیره پر دې چې د دوی زده کړیز بهیر ټکنای کړی تر څنګ د بارانونو او سخت ګرمۍ له امله ډیر وخت په سخت ناروغۍ اخته کیږي. مونږ مرته کینو غرماتا شګرو اخ کې نو صداق نشي اله ګرمي وي لسلای نه جاګون ته درته د نینا شه مونږ غوړو چې هغه مکتب مونږ ته جوړ شي.
وسه جکره شګره پدونه وینم به مختاب دا باندې نو نشو ترتلاسو خیمه څومله والی نو سیر نه لرو مونته نو غوړو چې مونته تعمیر جوړ شي جنگ رواجی دا تعمیرو پوتی دا شګدون او خیمو کې په تکلیف دی میر رواجی درسوتا مخنیو رسیدګی نشکړه چې ګرمای واجی زوب شوی دی او ډیر خورپی گیا او ډیر نور داسې شګردون شتا چې ګرمای واجی وبو وینه پروشي پیجرې د جنگونی رواجی موږ د سی مکتب چې کومي ودانای وي هغه لګ بزای شوی دی خورپی شوی دی منځلور دی موږ د امارات څخه د داخلي او خارجي مؤسسات څخه موږ داخله دو چې موږ ته مکتب کې د کومي ودانای چې دا جوړې کې ځکه چې دلته موږ شګردون چې دی هغه د بازي سیمپو والا هغه بزای شوی دی بازي ګرمای ته کې نه سیمپونه ګرمای ته وي هغه ډیر په تکلیف دی د خوست د پوهنې ریاست مسؤلینو د معلوماتو له مخې په دغه ولایت کې ټول ټال 1500 دولتي او خصوصي ښوونځي موجود دي چې له ډلې د سلو ښوونځیو ودانۍ د تیرو جګړو او طبیعي پیښو له امله زیانمنې شوې او یا هم په بشپړه توګه له منځه تللې خصوص ولایت کې خو هغه ښوونځي چې تخریب شوي دي علتونه تیرې سل کلنې جګړې طبیعي پیښې یا هم د بیکیفیته کارونو کړلو چې د هغې له امله ښوونځي تخریب شوي دي او فلحال اشد ترمیم ته اړتیا لري یا هم ځینې ښوونځي سطحي ترمیم ته اړتیا لري ښوونکي او زده کوونکي وایي څلونو یې د ښوونځیو لپاره د ودانیو جوړولو ژمنې ورسره شوې خو تر دې دمه ورسره دا ژمنې نه دي پوره شوې په کندز کې د 8000 امریکایي ډالرو په لګښت د دوو پروژو چارې پیل شوې د کندز کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست وایي د دغه ولایت په امام صاحب او دشت ارچي ولسوالۍ کې د 8000 امریکایي ډالرو په لګښت د پاکو اوبو د دوو شبکو د جوړولو چارې پیل شوې دي د یاد ولایت د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست مسؤلون وایي چې د کندز په امام صاحب او دشت ارچي ولسوالۍ کې د اړوند همکارو موسسو په مالي ملاتړ د 8000 ډالرو په لګښت د پاکو اوبو د دوو شبکو د جوړولو دو چارې پیل شوې د یاد پروژو په بشپړېدو سره به په سیمه کې شاوخوا 355 کورنۍ له پاکو اوبو څخه برخمنې شي په بغلان کې په نشه توکو د روغ دو شمیر کسانو د یو شمیر کسانو درملنه وشوه د بغلان د امنیه قمندانۍ مسؤلین وایي چې په نشه توکو روغ دي 30 کسان له بشپړې روغتیا وروسته خپلو کورنیو ته وسپارل شول د مسؤلینو په وینا د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت له لورې راټول کړای شوي 30 کسان تر 15 ورځو درملنې وروسته خپلو کورنیو ته وسپارل شول له دې وړاندې هم په دغه ولایت کې په نشه توکو د روغ د کسانو په دوو مرکزونو کې د سلګونو کسانو درملنه شوې ده ننګرهار کې د سری میاشتې ټولنې او امنیه قمندانۍ په ګډه د سوالګرو د راټولولو کمپاین پیل کړ د مسؤلینو په خبره د جلال آباد ښار له نهګونو ناحیو به نږدې 1500 سوالګر راټول او له تثبیت وروسته به د مستحقو کسانو لاسنیوی وکړي د جلال آباد ښاریانه دغه اقدام ستایي او له اړوندو ادارو غواړي چې راټول شویو سوالګرو ته کاروبار زمینه برابره کړي د ننګرهار مرکز جلال آباد ښار په نه ناحیو کې د افغان سری میشتي ټولنې او امنیه قمندانۍ لخوا د سوالګرو د راټولولو لړۍ پیل شوه د مسؤلینو په خبره د مستحقو کسانو له تثبیت وروسته به له 18 کالو کم عمره سوالګر د حرفوي زده کړو لپاره د کار او ټولنیزو چارو ریاست ته پیژندل کیږي د کار وړ ځوانان به په مناسبو دندو ګمارل کیږي او د پاخه عمر لرونکو مېرمنو ته به د یو کال لپاره میاشتنی معاش ورکول کیږي نن خوشبختانه دغه پروسه عملا په ننګرهار ولایت کې شروع شوه تاسو ولیدل شاهدي حاله په اول ورځ تقریبا تر 300 پورې منګه ګدګر یا سوالګر هغه خلک چې په ښار کې ګرځي یا هغه حرفوي وي که سازمندهي وي که اصلي مستحق ګدګر وي دا راټول کړي دلته منګه ثبتوو په سبا ورځ باندې زمونږ ټیمونه ورځي کور ته د هغوی سروې کوي د سروې نه وروسته بیا مونږ هغه اصلي مستحق خلک معلوموو خو کله چې دغه سوالګر مکمله راټول شول مکمله تثبیت شوه د هغه وروسته به هیچ چا ته اجازه نه ورکول کیږي چې په ننګرهار کې سوالګري وکړي خو که چیرې بیا هم چا داسې عمل وکړلی هغه به نیول کیږي او د قانون منګولو ته به سپارل کیږي چارواکی وایي په جلال آباد ښار کې شاوخوا 1500 سوالګر شته چې ډېری ښځینه او ماشومان دي اوړه غواړي کتر غواړي زه مجبور یم چې دا سوال وکړم صحیح ده او دومره کور کې نه فارغ
مجبوری تاسو خوکه دې کوم پیدا کما زور په کوم مال خالي دا کور کری مان اخري ها وړه ګران دی وړي ګران کوم شي کسب ته فون ول مولا ته بول دی وړي دما خاریان دغه اقدام د هرکلی ترڅنګ له اړوندو ادارو غواړي چې د سوالګرو د راټولولو پروسې وروسته دی دوی ته د کاروبار زمينه برابر کړي کله چې موږ ته یو غاګ ودرېدو شپږو سوالګر به تیر تاو شو نو غاګ به خپل ځان پر حیران شو سودا به پرې خوسنو سوالګر سره به شروع شو مشکل دی چې دا سوال تر اوسه او ځینې خلک به کې یادې مستین نه راوځي نور ډېر تر دې وړاندې د ختیځ په دریو نورو ولایتونو لغمان کونړ او نورستان کې هم ورته کمپاین له مخې تر 600 زیات سوالګر راټول شوي وو چې 140 تنه مستحق ګڼل شوي وو. شکیل احمد سعید، شمشاد نیوز، ننګرهار. د کندهار د توتانو پیر او پلور او خلکو ته خایداتی سرچینه ده. د کندهار توت چې ځانګړی خوند او نوم لري له پخېدو سره سم سلګونه کسان په دې ولایت کې د توتانو پلورلو ته مخه کوي. د توت پلورونکي وایي دوی ته توت له ولسوالیو ځوانان ور وړي او بیا یې دوی په ښار کې پلوري. په کندهار ښار کې د توتو خرڅولو توت بازار د کندهار د ارغنداب ولسوالۍ اوسیدونکي په خپلو سیمو کې توت په دانه دانه ټولوي او بیا یې کندهار ښار کې پلوري. توت یوازنۍ میوه ده چې د کندهار ارغنداب او نورو ولسوالیو له باغونو وړیا ترلاسه کیږي، خو ګڼ شمېر ځوانان یې تر راټولولو وروسته په بازار کې پلوري. توت پلورونکي له خپل کاروبار څخه خوښ دي او وایي دا چې بیکاري ده، نو د توتو پلور هم د دوی لپاره د عایدو ښه سرچینه ده. شادي شاشکان انشاء الله بارانو نسته ویلو بس تا توت نامی انجی وخوا بس سلا بانجی خوا خوش کلک پو بلده شای نو بلا خار بار بر سر خراب بو این توت فرا سو خار نیسی فرا وکار نیسی فرا برسی فرا شاشکان نیسی شاشکان انشاء الله برا بار دیده بگو در غنده اول سواله سا دلت دا بازار تا توت را رو می آوری را نیسو او برای دلیه سا پا گرد خرسو بو او تو چې ورې مثال مړه نه سو پاویا او پچا را نه سو دلې په سل سل خرڅو بالا مرته د غونې د ونیم سا او 200 روزانه را پچیږي. اوس د توت پلان د درې سل ورځې کېږي، یخ دې توت نه پیدا کېږي، د یخ سره نه پخېږي، کله توت په ډېر او برزانه وای. د توت د پخېدو سره سم د کندهار اوسیدونکي ولسوالۍ ته د توت راوړلو لپاره ځي، خو ځینې بیا په شهر کې را نیسي. د توتو پلورونکي وایي سږ کال د زیاتو ورښتونو له امله د توتو حاصلات زیات دي او که چیرې اوسنۍ یخه هوا نور هم تیره سي، نو توت به نور هم ډیر او کیفیت به ښه سي. ښه کاروبار دی، مګر داسې خاص نه دي پخه. سږ کال توت هم داسې د یخ دی، هوا یخه ده، نه سم نه دي پخه. سم پخه سي د خیره سره بیا نو توت چې د سږ کال ګرده وینه دا سپینې ګرز ولیان دي، دا بیا د نګیانې نشته. داس خاص بلم دغه خاري دروازانه پر وځي باندې تو فشکل کلا شه یو به ډیر دي جو به نو کلا باندې کلا څه سی یار مې ودا غو څه ده بارا څه پیدا منجه فشکل کلا کاروبار انسان دې خرڅې دي بلا وړي چیرې چمن ولا چې غره ته خو پر مېنج دي خې پر بینه پر دي مرا غلې هم دلته جاجه ته تو ترانه سم فشکل ډیر څه تو سی دي شغټ قټ تو دي ډیر خلک دلته اخته دي د توت باندې کار برابر دي. توت خرڅي او زم وزلی را لمه توت مرانی ولا وړم ځای ته خرم. دا محل کندهار شهر کې سلګونه کسان د توت په پلور اخته دي، خو دوی اندیشنه لري چې د توت خلاصېدو وروسته به یو ځل بیا بیکاره کیږي. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، کندهار. ملګری ملتونه وای په افغانستان کې ماموریت تر بل هر هیواد زیات لننګونو سره مخ دی. د ملګرو ملتونو د ښځو څانګه وایي د نړۍ په هر ګوټ کې د ښځو د حقونو لپاره مبارزه سخته ده، خو د بل هر ځای په پرتله اوس په افغانستان کې په دې مبارزې پورې ډېر ژوند تړلی دی. د ملګرو ملتونو د ښځو څانګې په اعلامیه کې افغان ښځو ته په اشارې ویلي چې د نړۍ په بل هیڅ یو ځای کې ماموریت د موجودیت دلیل او د دوی اغېز لننګونو او پوښتنو سره نه دی مخ شوی لکه څنګه چې په افغانستان
کې ده. په اعلامیه کې د اسلامي امارت له لورې په غیر دولتي موسسو او د ملګرو ملتونو په ادارو کې د افغان ښځو په کار کولو بندیز د ښځو حقونو نقض او د نړیوالو اصولو خلاف عمل بدل شوی دی. په اعلامیه کې وروستي فرمانونه، پریکړې او چلند په سیستماتیک ډول له عامه ژوند څخه د افغان ښځو او نجونو د حذفولو په معنا یاد شوی دی. د ملګرو ملتونو د ښځو څانګې ویلي چې په افغانستان کې د ښځو د حقونو لپاره مبارزه نه یوازې د افغان ښځو او نجونو د حقونو لپاره مبارزه ده، بلکې دا د بشري حقونو د تامین لپاره په نړیواله کچه د دوی ماموریت دی. ملګر ملتونو وای په افغانستان کې زرګونه انجونو او هلکانو ته د زده کړو زمینه برابر کړې ده. د ملګر ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف وای په افغانستان کې د سیمه ییزو ټولګیو په جوړولو سره څه باندې 15,000 انجونو او هلکانو ته د زده کړو زمینه برابر کړې ده. یونیسف پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې دغه سازمان په ټول افغانستان کې له شاوخوا 1,600 ټولګیو ملاتړ کوي. یاد سازمان وایي دغه ټولګي یوازنۍ لار ده چې له مخې انجونې او هلکان کولی شي ښوونځیو ته ولاړ شي. د ملګر ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق وای دغه سازمان د مرستندوی موسسو په مالی مرسته کولی شي په ټول افغانستان کې د ښوونیزو ټولګیو شمیر 21,000 ته ورسوي. د ریاست الوزرا د کفیل او سیاسي دفتر رئیس په کابل کې د یونما له استازو سره په کتنه کې ویلي چې اسلامي امارت له نړۍ سره مثبت او رغوونکي تعامل ته ژمن دي. په دغه کتنه کې د یونما د سیاسي برخې مشر سکاټ سمیت ویلي چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندوی ماموریت هڅه کوي تر څو افغانانو ته په بشري مرستو سربیره د اقلیمي بدلون د کنټرول او د نیمګړو پروژو بشپړولو لپاره د تمویلونکو هیوادونو پام راجلب کړي. سمیت ویلي افغانستان ته د لا زیاتو مرستو جلبولو په موخه اړتیا ده اسلامي امارات هم په یو شمېر موضوعاتو کې نرمښت او همکاري زیاته کړي تر څو د مرستندویو هیوادونو اندېښنې لرې شي. نوموړي ویلي یونما به د ملګرو ملتونو امنیت شورا غونډې او په بروکسل کې د افغانستان په تړاو جوړېدونکې غونډې ته له نشئ توکو سره د مبارزې او یو شمېر نورو موضوعاتو په تړاو راپور وړاندې کړي او په وینا یې د شته ستونزو د حل لپاره به دا ډول غونډې دوام ولري. ورته مهال مولوي ذاکر افغانانو سره د بشري مرستو په برخه کې د یونما هڅې وستایلې او مرستو په اړتیا او دوام یې ټینګار وکړ. د ملي دفاع وزارت او ایران د پلاو ترمنځ په دوه ورځنۍ ناسته کې په ګډو همکاریو خبرې شوې. د ملي دفاع وزارت له لورې خپره شوې خبر پاڼه وایي دغه وزارت د وسلوال پوځ لوی درستیز مرستیال مالی خان صدیق په مشرۍ، د ایران وسلوال پوځ لوی درستیز مرستیال بهرام حسینی مطلق په مشرۍ پلاوي خبرې د دوه اړخیزو همکاریو په هوکړې پای ته ورسېدې. ملي دفاع وزارت وایي چې مالی خان صدیق په مشرۍ د دغه وزارت د ګډ پلاوي او د بهرنیو کورنیو چارو استخباراتو سره هدون او کرنې وزارت استازو د ایران په استازیتوب د یادو هیواد له لورې په نړیوالو چارو کې د وسلوال پوځ لوی درستیز مرستیال په مشرۍ او په کابل کې د یاد هیواد د سفارت مرستیال د دغه هیواد د سرحدي ځواکونو مرستیال په ګډون د وسلوالو ځواکونو د سرحدونو ورځی رئیس او نورو چارواکو په ګډون پلاوي په مهمو موضوعاتو خبرې وکړې. په دې دوه ورځنۍ ناسته کې دواړو هیوادونو ترمنځ د پولې په اوږدو کې د همکارۍ پر پیاوړتیا او نورو مهمو موضوعاتو په تړاو خبرې شوې دي. په خبر پاڼه کې راغلي چې دواړه لورو په سرحدي موضوعاتو له خبر وروسته د نړیوالو او سرحدي ژمنو پر بنسټ په ځینو مهمو موضوعاتو خبرې کړې دي. ناسته کې د دواړو هیوادونو پر ګډو ګټو او راتلونکي کې پر لازمې همغږۍ ټینګار شوی دی. خبرنامه هم دومره ولا ملتیا مننه پاتې ورځ مو لپاره.